السلام عليكم. أنا اللي خاني كونسلتنت سايكولوجيست سهارا سايكاتريك اند دراجز ريهاب هوسبيتال بتخيله. نن يو سو ډيري ضروري خبري وي د نشي علاج حواله سره او د ذهني بيماريانو علاج حواله سره. یو خو زمونږ ډېره بدقسمتي دا ده چې زمونږ په معاشره کې په خیبر پښتونخوا کې پښتنو کې ذهني مریضان هم ډېر زیات شوي دي، او ورسره د نشي مریضان هم سد دی حالاتو دو وجی، معاشی حالاتو دو وجی، یا نور سد حالاتو دو وجی دیر زیاد شوی دی. بیا ور سر دی سنترز یا هاسپیٹل چی کم علاج پکی کوی اغا هم دیر زیاد شوی دی، او دیر غیر معیاری غیر رجسٹر سنترز یا هاسپیٹل من پختونخوا کی بلکہ ټول پاکستان کی جوړ شوی دی. تاسو باید د یو څو خبرو ډیر ضروری خیال ساتئ کله چې هم خپل د نشې مریض یا ذهني مریض تاسو کم سنټر ته یا هاسپټل ته بوځئ. اول به هلته کې د سایکیاټرس تپوس کوئ چې د ذهني مریضانو کم ډاکټر علاج کوي چې هغه سره موجود وي، یعنی داسې نه چې ډیګریز وغیرہ تاسو وښایئ چې هغه ورسره موجود وي، هغه چې نورو کمو مریضانو ته کم میډیسن لیکلی وي هغه تاسو وګورئ، ځان پرې مطمئن کوئ. سائیکالوجسٹ دے کے ڈیر ضروری بھی جکا ماہر نفسیات بھی، یعنی کونسلنگ ور سر کوی، تھراپیز ور سر کوی، داغے تپوس بتا سو کوی چے آیا دا تا سرشتا کنا چے موجود وی آغا ٹائم موجود وی، او تا سو ور سر خبری اتری ہو کئی زانتے مطمئن کئی. میڈیکل سپیشلسٹ چے ور سر وی، یعنی دای دا چے نوری سا مسئلے پا دے سنٹر کی یا ہسپیٹل کی راضی چی اگر حل کول کوشش کی گی. بل دا تاسو پدی خبر ما نزان پوہ کئی کزو چرس مریض وی، دا آئیس وی، ہیروین وی، انجیکشن وی یا شراب وی، نو دا دے علاج دیر آسان وی. لکہ مطلب تاسو کمرہ کی بند کئی 14-15 دن او دے باہر رو باسی دے دے نشی نمانی شو، خو اصل کی دے نشو سرا ذہنی مسئلی راضی مسئلے حل کول د ذهنی مسلو حل پکار وی، اغه ماندی کار کول پکار وی کنه. بل دا چې دو نش دو چرس کم مریض وی، دو آیس وی، هیروین وی یا انجیکشن یا نور کم نشی وی، دا غیر هر یو مریض جدا جدا علامات وی. او بیا چې د چرس دو درې مریضان وی نو د هر یو مریض جدا جدا علامات یو جدا جدا تشخیص کی یو جدا جدا میڈیسن و تلی کلی کی گی. بل دا چی کدو آئیس وی یا ہیروین وی دا غی هم دا هر یو مریض مانی افیکٹ یعنی ردی عمل جدا جدا کی گی. نو دی خبرو تاسو دیر زیاد خیال ذاتی یا چی چرت مریض تاسو داخل کی نو اغینا دی خپل مریض د چھٹ یعنی چی دتا ڈاکٹر سلی کلی دی دا غی تپوستے کوئی چی دتا تاسو سلی کلی دی او دے بچ کور تا لڑ شنو دے بس میڈیسن خوری. حالانکہ تاسو مریض داخل کئی او بلا دا یو بدقسمتی زمون دا کو من ان پڑیو کو پڑیو خو پدی علاج ما نزان نہ پوہ کو زمون چ کم ذہنی بیماران وی اغه هم من دا سنٹر تصور کو نو اغه ک درې میاشتې سلور میاشتې تیر کی نور تا میڈیسن ور کئی نور ل نور سے خیال ساتي اغه چ سنگ سنٹر نہ روجو ما حالت کی وی یا چ نشی مریض وی چې دا چې سنټر سلړ شي نو بهر چې ته روځو هغه حالت کې دوباره نشه شروع کی بیا کور والے ډیر زیات مایوس وي د علاج نه زړی موړ شي بیا وایي ډاکټر صاحب چې لکه دا اولی نه ټیکیږي. نو دا ټیکیږي خپه آسان ټیکیږي، خو دې لپاره سایکیاټرس پکار وي، میډیسن پکار وي، سایکالوجسټ پکار وي، داسې میډیکل سپیشلسټ پکار وي، داسې یو ماحول پکار وي. نو دا ستاسو لپاره ډیره ضروری خبره دا ده چې تاسو کله خپل مریض داخله وای دو اغه ځای د خپل مریض رهن سهن چې دی به اوسېږي کم ځای کې د ته میډیسن سور کیږي د ته خوراک سور کیږي دلته سایکالوجیست تا کنه د زو ذهني نشونما به څنګه کیږي د دې ټول هر څه ته پوس تاسو خپل کوي. بل دا چې زمون کم مریض و اسپیټال نه راوځي یا سنټر نه نو هغه وجود ښه ټیک ټاک شوی مونږ وایو کده ټیک ټاک دی صحتمند دی مریض دی د وجود لحاظ سره بالکل ټیک نه وي خو چې د ذهني حالت ټیک شي چې د دوباره معاشره کې خپل ژوند ته رول شي ټیک ټاک ژوند ته رول شي معاشره ته د خپل ځان او خایي او خپل مور او پلار ته خپل رونو خويندو سره خزه بچو سره خپل ژوند دیږي او د نشي نه دی ووړي
असल की दो इलाज द नशे जहनी इलाज हुई बदनी इलाज शर हिमन की नुकदे सेहतमंद विम ना कुछ ऐसे दो जहनी हालत बदल से भी नो दासी मरीज भी आप माशरा के जुआन तेरे भी दासी मंग सर डेर ज्यात मरीजान रागली सलूर पिंज पिंज शपक शपक जाले इलाज ना करी दी आओ गाउस इंशाल्लाह पखपल को कोरुनु के पखपल माशरों के खुख कुले जुआन तेरे भी जमुंग सहारा साइकेट्रिक एंड ड्रग्स रिहेब हॉस्पिटल बटखेला तचे मरीज राशि ओवल जमुंग साइकेट्रिस्ट साइकोलॉजिस्ट मेडिकल स्पेशलिस्ट हुई दा टूल टीम पे की नहीं दागन हिस्ट्री वाखली कागा जहनी मरीज हुई या द नशे मरीज हुई दागन हिस्ट्री वाखली दागा कोर वाल ने तपोसनो को मंग जान पे मुतमईन को बिया आगत जमुंग साइकेट्रिस्ट मेडिसिन स्टार्ट की मेडिसिन वर तोली की दागे न पस चे द दो 20-25 दिन आगा डिटॉक्स प्रोसेस तीर शी यानी जे मुंग वर त थ्रोटक वायो दागे न पस द साइकोथेरेपीज काउंसलिंग स्टार्ट शी यानी साइकोलॉजिस्ट सर माहिर नफ्सियात सर द दो काउंसलिंग सेशन स्टार्ट शी चे दे कम मनफी सोचू न मनफी फिक्रू न पके रागली दी या आदतों ने दासे खराब दी या जहन के नूर सो वसवसी दी आगा वर सर मंग डिस्कस कहू खबर तरी वर सर पागे कहू او دا غیر حل کول کوشش کو چې دی دوباره جون ته جوګی شي او دوباره جون دی په خو خپل طریقه باندې تیر کی بل دو رومز چې کوم سره دی کارپیټډ رومز دی بیډز وته مور کړی دی د کانی د خیال ولا مون ساتو بل دا وی چې نور سنټرز کی یا هر ځای کې دا ټارچر ډیر زیات کیږي مریض وهل کیږي ټکول کیږي ډیر زیات نو دلته کې دا سہولیات دا مون میډیسن ورته ورکو او دا مریض سچې سمر هم زمون نه کیږي نو مو ته سہولیات ورکو نو مهرباني کوي تاسو ټول چې هم ذهني مریضان دي یا د نشې مریضان دي نو داسې سنټر ته چې کله هم ځای ځان سره چې ته پوه کسبو ځای چې هغه پوهیږي په دې خبرو باندې او د علاج په طور طریقه پوهیږي نو بیا به ستاسو ټایم هم نه ضایع کیږي د مریض ټایم به هم نه ضایع کیږي او تاسو به د علاج نه مطمئن هم یئ زدی یو سو خبری دی ډیر زیات خیال ساتي ډیر مننه.